حسد چې د انسان په زړه کې پټي اور بل کړي، د بل د خوښکا په لیدو خپل وجود وچ کړي. نه یې لوګي ښکاري نه یې لمبې ښکاري، خو ورو ورو د زړه ټولې خیلې خاورې کړي. چا چې د بل د خندا په وړاندې زړه تنګ کړ، خپل سکون یې په خپلو لاسونو مات کړ. د بل په کور کې چې څراغ روښانه ویني، د خپل کور تیاره ورته لا بې راښکاره شي. حسد د سترګو په کتو کې هم ښکاره کېږي، که خوله مسکا کوي زړه یې بیا ژاړي. د بل د بریا په وخت مبارکي نشي ویلي، ځکه زړه په کونج کې یې کینه راویښه شي. ما در خلک ولیدل په خندا یې خبرې وکړي، خو د ملګري په کامیابه کې یې سترګې ښکته کړې. چا د ګلونو باغ ته په نفرت وکتل، ښه په لاس یې له خوشبویو ښکلا محروم کا. د بل د نوم په اورېدو یې زړه تنګه شو، د خپل نوم عزت یې هم ورولو له لاسه ورکړه. حسد هغه سیوری دی چې رانا نه زغمي، د نورو د ستورو زلاحې کنه زغمي. که یو څوک لوړه شي زړه یې ولې خفه کېږي، ولې د بل په خوشحالۍ کې خپله خوشي مري. دنیا د ټولو لپاره د لارې په شان ده، هر انسان خپل منزل لري، خپل کاروان لري. که ستا ملګري مخکې لاړ، ته ولې پاتې شې د هغه په بریا کې د خپل سرک وګوره. که د چا لاس ته د عزت ګل ورغي، ته هم د ده په اوبو خپل باغ خروب کړه. د بل د ګل په ماتولو دل نه پیدا کېږي، د بل د زړه په وژلو خپل کور نه روښانه کېږي. حسد انسان له خپل ځان سره پردې کوي، د زړه په هنداره کې یې مخ بدرنګه کړي. څوک چې تل د نورو عیبونه لټوي، د خپل زړه زخمونه له سترګو پټوي. ما زه د کل چې حسد د کمزوره نشه ده، او کانات لوی زړه ښکلي یې جامه ده. چا چې خپل عصمت په رضا ومنلو، هغه د دنیا له بیرو غمونو خلاص شو. هر انسان ته الله خپله برخه ورکړي، چاته یې مینه چاته یې هنر ورکړي. یو څوک په سمرو کې خپل نوم پیدا کړي، بل د خاموش خدمت په لاره کې مشهور شي. یو څوک په شتمندۍ کې خپل ژوند تیر کړي، بل په ساده زړه کې د دنیا سکون مومي. نو ولې د بل د برخې حساب کې، بل د خپل قسمت کتاب په غوسه لولي. که د بل په لاس کې د سرو زرو بوته مې وي، ستا په لاس کې هم د دا قیمتي ډبره شته. که د بل په کور کې د خوشکا سندرې وي، ستا د زړه لپاره هم د زبان دروازې شته. حسد د مینې تر ټولو لویه دښمني ده، کینه د انسان د زړه پته ناروغي ده. کله چې د محبوب پر ښکلا څوک حسد وکړي، مینه د شک په تیاره کې ورو ورو ورکشي. ما وی که مینه رښتیا وي، زړه باید پراخ وي، د محبوب په خوشکا کې باید خپله خوشي وي. مینه دا نه ده چې یوازې ځان ته یې وغواړي، مینه دا ده چې د هغې خوښي هم خپله وبولي. که جانان دې د بل په مجلس کې وخندل، ته یې په خندا کې د زړه سکون پیدا کړه. د هرې مسکا
کا کرشا خیانت ملتوی هر خبره د بد ګمان یې پتله ماتلی شک چې د حسب ملګری شي مینه وژني او باور چې راشي د زړه باغونه شي نامي ځینې خلک د خپل ملګري جامې پوري بیا د خپل زړه که دننه کې اور بل وي خو جامد انسان ارزښت نه ټاکي اصلي ښکلا د زړه له اخلاقو راټوکي که څوک د انم په لاره کې مخکې شي ته هم د زده کړې لپاره خپل قدم پورته کړه که څوک د هنر په میدان کې نو واخلي ته خپل استعداد د خاموش د لاندې نښه وه د بل د بریا کیسه د ماتې اعلان نه دي د بل لوړوالي ستا د ټیټوالي دلیل نه دی آسمان کې زرګونه ستوري ځلېدي خو یو ستوري د بل رڼا کم وي کلستان کې هر بت خپل رنګ لري هر خوشبوی ګل خپل ځانګړي عطر لري همداسه انسانان هم بیل بیدا شوي هر یو که خپل خوب خپل درد خپل سفر ورکړي حسد شد انسان پزړه کې پتی اور بل کړي د بل د خوخ کا پلیدو خپل وجود چکړي نه یې لوګي ښکاري نه یې لمبې ښکاري خو ورو ورو د زړه ټولې ښې هیلې خبرې کړي چا چې د بل د خندا په وړاندې زړه تنګ کړ خپل سکون یې په خپلو لاسونو مات کړ د بل په کور کې چې څراغ روښانه ویني د خپل کور تیاره ورته لا بیره ښکاره شي حسد د سترګو په کتو کې هم ښکارې کېږي که خوله موسکا کوي زړه یې بیا ژاړي د بل د بریا په وخت مبارکي نشي ویلي ځکه د زړه په کونج کې یې کینه راویښه شي ما ډېر خلک ولیدل په خندا یې خبرې وکړي خو د ملګري په کامیابه کې یې سترګې ښکته کړې چا د ګلونو باغ ته په نفرت وکتل خپل لاس یې له خوشبویه وښکلا محروم کړې د بل د نو په اورېدو یې زړه تنګه شو د خپل نوم عزت یې هم ورو ورو له لاسه ورکړه حسد هغه سیوری دی چې رانه زغمي د نورو د ستورو سلامانه زغمي که یو څوک لوړه شي زړه یې ولې خفه کېږي ولې د بل په خوشحالۍ کې خپله خوښي مري دنیا د ټولو لپاره د لارې په شان ده هر انسان خپل منزل لري خپل کاروان لري که ستا ملګري مخکې لاړه ته ولې پاتې شي د هغه په بریا کې د خپل سبا سرک وګوره که د چا لاس ته د عزت ګل ورغي ته هم د دا په اوبو خپل باغ خروب کړه د بل د ګل په ماتولو ګل نه پیدا کېږي د بل د څراغ په وژلو خپل کور نه روښانه کېږي حسد انسان له خپل ځان سره پردې کړي زړه په هنداره کې یې مخ بدرنګه کړي څوک چې تل د نورو عیبونه لټوي د خپل زړه زخمونه له سترګو پټوي ما زده کل چې حسد د کمزوره نښه ده او قناعت دلوي زړه ښکلې جامه ده چا چې خپل قسمت په رضا ومنلو هغه د دنیا له ډېرو غمونو خلاص شو هر انسان ته الله خپله برخه ورکړي چاته یې مینه چاته یې هنر ورکړي یو څوک په سندرو کې خپل نوم پیدا کړي بل د خاموش خدمت په لاره کې مشهور شي یو څوک په شتمندۍ کې خپل ژوند تېر کړي بل په ساده زړه کې د دنیا سکون مومي
نو بلی د بلد مرخی حساب کوي ولی د خپل قسمت کتاب په غوسه روي که د بل په لاس کې د سرو زرو ګوتمۍ وي ستا په لاس کې هم د دا قیمتي ډوبره شته یا د بل په کور کې د خوشکا سندرې وي ستا د زړه لپاره هم د سپا دروازې شته حسد د مینې تر ټولو لویه دشمني ده کینه د انسان د زړه پټه ناروغي ده کله چې د محبوب پر ښکلا څوک حسد وکړي مینه د شک په تیاره کې ورو ورو ورته شي ما ویل که مینه رښتیا وي زړه باید پراخ وي محبوب په خوشکا کې باید خپله خوشي وي مینه دا نه ده چې یوازې ځان ته یې وغواړړې مینه دا ده چې د هغې خوشي هم خپله بولي که جانان دې د بل په مجلس کې وخندل ته یې په خندا کې د زړه سکون پیدا کړه د هرې مسکا تر شا خیانت ملټوي هر خبره د بدګماني په تله متلې شک چې د حسد ملګری شي مینه وژني او باور چې راشي د زړه باغونه شینوي ځینې خلک د خپل ملګري جامې ګوري بیا د خپل زړه په تنه کې اور بلوي خو جامې د انسان ارزښت نه ټاکي اصل خپل د زړه له اخلاقو راټوکي که څوک د علم په لار کې مخکې شي ته هم د زده کړې لپاره خپل قدم پورته کړه که څوک د هنر په میدان کې نوم واخلي ته خپل استعداد ته خاموش ته لاندې مه خوه د بل د بریا کیسه د ماتې اعلان نه دي د بل اوروالي ستا د ټیټوالي دلیل نه دی آسمان کې زرګونه ستوري ځلېدي خو یو ستوري د بل رڼا کموي کلستان کې هر بل خپل رنګ لري هر خوشبوی بل خپل ځانګړی عطر لري همداسې انسانان هم بلې بې پیدا شوي هر یو ته خپل خو خپل درد خپل سفر